لکه ماشوم می بیگا تو شپکو ویر جانانا بخپل وخ قرانا قران شو ستا تصویر جانانا او د زړه په سر کې د زړه سره لته مرا کوا ز دې مرید یم لیونیت می تیر جانانا او د خوشالو بوټی تیر ټول د زیلو زیلو ویسکی د زړه په ځمکه می ستا غم کړی دی تیر جانانا خدای دې ماین کچې احساس درته د خوږ زړه وشي و په خایز باندې مغرور په زړه کافر جانانا او تا خو به خپلې خوشحالۍ په الله خو د کی په ما ستا غم کړې د ژوند ټولې شپې شوګي وکړه چې ما په خپل غزل کې ستا یو ځای تصویر جوړوم منیر دې کړې الله شاعر عمصر.